अस्सलाम वालेकुम मलगरो मुसाफरो څنګه چل دی ښه دا وګورئ که د چا دا وږي یادېږي ښکلې د پټي زبردست نن سبا د دې موسم دی او دا هلکان دغه کوي زیره دا وګوره ته ډېر زبردست دي دا وګورئ دا خو ډېر زبردست مار راته کړو او ډېر ټایم یې پراته دا نه یې په خوله وباسله او دې نور بس خبرې نه راځي نو دا وګورئ که نه ډېر زبردست دي او اسامه محنت کوي لګیا دی اسامه خپل پټي وږي دي غلا وږي نه چاته زید هم لګیا دی دا دي حمزه او دا اسامه لګیا دی ښه ښکلی سپیشل دا وګوره دی ښه ښکلی سپیشل وږي خوري دا نو ته پکې هم څه ووایې که نه مسافرو ته سلامونه وکړه مسافرو ته څه ووایې ووایه نعت پکې ووایه ښه نو دا وګوره ماشاءالله ډېر زبردست دا که تاسو وینئ که نه ډېر ښکلې زبردست وږي دي اسامه څه ووایې که نه څنګه مزېدار دي وږي سبا کې ډېر مزار وږي دي نو او دې خوړل پکې ها ها تو خو وږي ته خسي بور اکیلو سودیس پاتې دي او زیر او څلور پاتې دي اوسې د انګار بوساسې پاتې شي ښکلی انګار زبردست دا بوساسې پاتې شي دلته کوشتې مې پکې سمدستو لیونی به یې باسو